په بلخ ولایت کې د خوړو او درملو ملي ادارې ریاست پرانستل شو. چارواکي وایي چې د دې ادارې په فعالېدو سره به د هغو کسانو پر وړاندې مبارزه وکړي چې د ټیټ کیفیت درمل او خوراکي توکي واردوي او پلوري یې. تجارانو او ډاکتران صاحبانو او ټول ته دا وایو، دا مې خواس دی، دا مې خواهش دی چې د خپل ملت سره باید چې وفادار واوسیږو، د خپل ملت سره خیانت ونه کړو. دغه اداره د دغه دپاره جوړه ده، هم به دوی غذا تعقیبوي او هم به دوی دوا تعقیبوي. دا د شاکامی څخه جلا یو بخش دی چې دوی به دغه کار پر غاړه باندې لري او په ټینګه به ورته درېږي. نو انشاءالله د امارت مسؤولین د دوی سره ټول همکار دي. په همدې حال کې د هیواد د خوړو او درملو ملي ادارې عمومي رئیس وایي د افغانستان اسلامي امارت هڅه کوي چې د هیواد خلکو ته لا ښه خدمات وړاندې کړي، چې اوس د هیواد په 34 ولایتونو کې د دې ادارې څانګې فعالې شوي او د ټیټ کیفیت لرونکو او له وخته تیرو درملو او خوراکي توکو د واردولو او پلورلو مخه به ونیسي. دا یوه حیاتي او اقتصادي اداره ده. که چیرته هغه غذایي توکي چې موږ او تاسو استفاده کوو با کیفیته وي، هم له فزیکي اړخه، هم له کیمیاوي اړخه، هم له بیولوژیکي اړخه، نو به دغه غذایي توکي زما او ستا بدن ته فایده رسوي، د ناروغیو مخنیوی به کیږي، زما او ستا د بدن معافیت سیستم به ورباندې قوي وي، د بې جایه مصارفو مخنیوی به کیږي. په ورته وخت کې د بلخ ولایت ډاکټران د هیواد د خوړو او درملو ملي ادارې د کړنو د هرکلی ترڅنګ دوی ته په دغه برخه کې د ملاتړ او همکاری ډاډ ورکوي. ما ډاکټران همکاري و حمایت خیش را از اداره ملی غذا و دوا اعلان می نماییم و بیشتر از گذشته تلاش و همکاری می نماییم. ای وعده می سپارم که در جهت تحقق و تطبیق تمام مقررات و قوانین و لوایح اداره شما ما با دل جان همکار هستیم. د یادونې وړ ده چې په تیرو دوو کلونو کې د هیواد د خوړو او درملو ملي ادارې د هیواد له ټولو ولایتونو څخه 2000 ټنه بې کیفیته او تر وخته تیر درمل او خوراکي توکي راټول کړي او له منځه یې وړي دي.